أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن هذا بشكدا لرزقنا زمونغا ورکولدی ما له نشتد پار من نفات ختم دل هذا دا وإن او یقینا للطاغین سرکش د پارا لشر مآب دیر بد زید د ورتلو جهنم آغا جهنم دی اسلونها چی دی بورن نوزی اغتا فبئس المهاد اور دیر خراب زید ورتلو دے هذا دا فلیذوقوه بس اسکی حمیم اشدلی خٹدلی ابا وغساق ووینی زوی وآخر او نور دین علاوہ من شکله د دې پشان دی ان دې پشان دی نور عذابون ازوا جوړي جوړي ان یو عذاب سره بل عذاب هذا فوج دا وډل دا مقتحمون چنن نوتن کی دا محکم تا سره د یو ډل بل ډل تا جهنم تا لا مرحبا بهم جنشتید خوشالي بدی باندې ان نشتا خوش آمدید دی د پارا نشتا په غیر اتل دی د پارا په خیر اغلی نشتا دا انهم بشکدی صال النار جدی بداخلدن کی وی النار اورتا قالوا ذي بوای بل انتم بلکی تاسو لا مرحبا بكم نشتا پتاسو باندې ان دی وډل چې بل ډل تراشی سړی را نوزي او نور ورته وای چې په خیر علي خوش آمده سړی ماشي وغیرہ نو دی ورته وای چې تاسو د بار نه سړی ماشه نه ناغي ورته چې تاسو د بارم نه تاسو لا د سخته کی پراتی چې موږ ته بدل دوای انتم تاسو قدمتموه مخکی کړه د موږ د پاره نه تاسو موږ د پاره ذریعہ جوړ شوی د عذاب تاسو موږ د پاره جوړ شوی ذریعہ فبئس القرار بدیر بد زید د وتلو قالوا دی بوای ربنا یا رب زمونږه من قدما چا چې مخکی کړه د لنا موږ د پاره هاذا دا ان د عذاب فزده نو د چند کې هغه د پاره عذاب ضعفن په د چند کول سره فنار په اور کې وقالوا دی بوای مالنا څه شوی دی موږ د پاره څه چل دی ولی لا نرا چې نګورمغا رجالن هغه کسان كنا چومغا نعدهم چې موږ به دا غي شمیر کوو من الاشرار د شریرانو د فسادیانو لکه څنګه جنن سبا چې کوم نیکان خلک وي یا کوم خلک وي هغه لپاره بیا دهشتګردي ټاپه د پغې باندې ولګي نو چې موږ په دنیا کې ورته شریران او فاسدان ویلي هغه تشول یعنی موږ په ویل چې هغه مخکې نه جهنم کې پراتی کنه نو خو دې وګوري چې دا تشول اتخذناهم آیا مونږه نه دا مونږه ټوکی گئی سخریا په ټوکو سره نو آیا مونږه کولی هغه سره ټوکی ام او یا زاغت یا اوریدلی دي عنهم الابصار هغه نسترګي ان مونږه نه ګورو ولې دا څه چل شوی دی ولې مونږه هغه نه ګورو ان ذالک بشکدال حق در اشتیادی تخا سمو چې جګړه کول اهل النار اور ولا خپل منځ کې ان دوی دا تخاصمو دا دوی خپل منځ کې جګړه کول در اشتیادی هم د کرنګي وکيږي الله دې موږ تاسو بچ کې دینا قلت ورته وایا انما بشک خبر داد بل نه دا انا ذچم منذر ير ور كون کيم وما من اله ان استبل سوق معبود الا الله سوا د الله نه الواحد هغه یو د القهار او ډیر زور ور دی رب السماوات جگا پروردگار د اسمانونو دی ول ارض او د زمکه دی و ما او د هغه شی بینهما چې دواړو په منځ کې دی العزیز او ډیر زور ور دی الغفار او ما فکون کې دی قلت ورته وای پیغمبر هوا چې هغه ان د قیامت ورځ نبأ عظیم هغه ډیر لوی خبر دی انتم تاسو عنه دا غینا موردون مخړون کیي ما کان نشتا لی ماتا من علم علمنا ما کان لی من علم نشتا ما د پاره د قیامت د ورځې نه علم بالملائل اعلی دا مخبرنی خلقو ان د فرشتو باره کې اذ یختصمون ارکل چې دی بحث کو ارکل چې دی جګړه کولا
ایوحا نده یعنی نشي وحی کوله الی ما ته الا مگر انا انما یعنی بشک زخو انا زچ یم نذیر ير ورکون کې ما مبین خرا اظهر کلا قال چولی ربک رب استال الملائکه فرشتو تا انی زچ یم خالق پیدا کون کې ما بشرن یو انسان من طین د خټنا فاذا برکلا سویته چې برابر کما هغه ونفخت او ز پوکه واچو ما فيه باغه کې من روحي د خپل روحنا فقعوا نتاس پریوزی له هغه پر ساجدین سجده کون کی فسجد الملائکه بسجده وکړه فرشتو كلهم اطول اجمعون بجمع الا ابلیس مگر ابلیس ونقلا استكبر تکبر وکړو وکانا او شو هغه من الکافرین د کافرنا قال ویل الله تعالی یا ابلیس یا ابلیس ما منعک دشمن کړه ته ان تسجد ذات سجده وکي لما دغه چا د پاره خلق تو چې ما پیدا کړی دی ان تسجد چې سجده ونکې نه تاول سجده ونکړه لما دغه چا د پاره چې پیدا کړی دی ما بيدیه په خلاص باندې استكبرت آیت تکبر کوي ام كنت من العالین او یا ایت د اوچتي مرتبینا قال اولی ابلیس انا ذکی ما خیر غره ما منه ددنا خلقتنی تا پیدا کړی ما زه من نار د اورنا وخلقته او دای پیدا کړی دی من طین د خاورنا قال اولی فخر ان الله ولی فخرج جزء من هذا دینا فانك بشکت رجیم تدرتل شونی وان او بشک علیک بتا بنی لعنتی لعنت بوی زما الی یوم الدین تر قیامت ورځ پوری قال اولی شیطان رب یا رب زما فانذرنی مهلت را کماتا الی یوم یبعثون تر ورځ پوری چې خلق بکرا پاسول شي قال اولی اللہ تعالی فإنك من المنذرین بس بشکت د مهلت ورکړو شونه الی یوم الوقت المعلوم اغه ورځ معلومه پوری اغه وخت معلوم پوری قال اولی شیطان فبعزتک بس قسم دستا په عزت باندې لاغوینهم زبقامخ گمراه کما دوی اجمعین اټول الا مگر انمان بخلاص شي عبادک بندگان ستا منهم د دوی نه المخلصین چې هغه مخلص وي په عبادت کې قال اولی اللہ تعالی فالحق بس حق دے والحق او حق اقول زوایما دا خبره صحیح ده او زچ زوایما دا صحیح دي لاملئن قام قذب دکما جهنم من کستانا وممن او دا غچانا تبعا چستا پیرویو کی منهم د دوینا اجمعین طول قلت ورتوا ما اسالکم زنا غلام تاسو نه علیه په دعوت باندې د قران باندې من اجر ته مزدوری وما انا انا يمز من المتکلفین د تکلف کون کنا تصنو د ځان جوړ کړي نکی جوړه کې ځان او ځان نیک نه کوي بخاری شریف کې حدیث هم ده نهینا ان نتکلف مونږه باندې کړي شی یو د دینه چې مونږه تکلف وکړو ان هو ند د قران الا مگر د ذکر نصیحت للعالمین د ټول خلقو د پاره ولا تعلمن او خامخ زر د تاسو په پوه شي نبأه د خبر بعد حين د لګي مدینه بسم الله الرحمن الرحیم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم سوره زمر ده الله تعالی مکمل نازل کړو د حبشین لګمخ کې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې تکلیف زمانہ او خاص کر د حبشی هجرت طرف ته او طرف ته هم کې اشاره ده نور مغه د توحید او د رسالت او د آخرت خبره ده پکې بسم الله الرحمن الرحیم تنزيل نازل کړي شوی دی الکتاب کتاب من الله د الله تعالی طرفنا العزیز چې ډیر زورور دی الحکیم خاوند حکمت ولده ان بشکمغه انزلنا نازل کړي دی الیک الکتاب استا طرف ته کتاب الحق په حق سره ټیک ټیک صحیح فعبد الله بس عبادت کو د الله تعالی مخلصا چې ته خالص کون کې شي له هغه د پر الدین د عبادت الا خبردار لله الله د پاره د الدین الخالص د عبادت الله تعالی د پاره خالص کول دي دغه چې بده کې شریک شي شرک شي نو بیا خو شرک شو والذین وکسان اتخذوا جنول دي من دونه سوا د الله تعالی اولیاء نور دستان ما نعبدهم غي وای چې موږ عبادت نکو د دې انده نور چې کم نیولې دي الا مگر کوي دې د پاره ليقربونا چې دې موږ د پاره د نزدېکت ذریعہ جوړ شي او دا عبادت زموږ تاسو چې کم په دې معاشره کې شرک ده هغه دغه شرک ده د سورته الزمر آیت نمبر 3 زموږ په دې علاقو کې چې کم شرک ده او خو مضبوط شرک ده الله دې معاف کړي الله تعالی دې موږ تاسو معاف کړي او دې الله تعالی دې شرک نه واړي او الله تعالی توفیق ورته ورکړي کله شرک د شرک او د مکی شرک زړه داس نه د جګړې کې څه فرق ده څنګه جګړه نه معاف کیږي موږ کرانګي بادام نه معاف کیږي
هغه الله منو او دیم الله مني هغه ملا نه انکار نه کوو خو هغه به شرک ور سره او شرک د پاره چې دا هغه کوم جواز وو هغه جواز دین پیش کوي هغه جواز دا پیش کوي چې کله دې ته وایي د امانت خرو غواور خپل معنی کی خبره پرته ده چې ما نعبدهم نکوي عبادت مونږه دی وایي چې ما نعبدهم مونږه عبادت نکوو الا مگر کوي دې د پاره لید پاره د دې یقربو چې دا مونږ د پاره ذریعہ جوړ شي د نزدېکت ان مونږ د پاره څه چاته جوړ شي ذریعہ الی الله الا تا زلفا په نزدېکت کې یعنی دا رسیدلی دي او دې رسیدلو نمونږ امداد غواړو نو چې دا الله ته رسیدلی دي نو مونږ به الله ته ورسي او زمونږ چې څومره خبر پرستی ده تقریبا هم د کرانګي او یا زمونږ څومره چې پیر پرستی ده هغه تقریبا هم دارانګي او یا چې څومره زمونږ د اعلی حضرت وغیرہ وغیرہ د ډلې وغیرہ دي دا هم د کرانګي او هغه د ځان جوړ کړی چې کني زره رسیدلې ما او ځان هغه سوال جوړ کړی او شیطان سره ملګری وي د شیطان هغه بعد داس کارونه والی چې دا مرید په بس ځان ورکی چاله بس دا خدای د رسیدلې نو چې تور ته وایي چې د دې خبره ممنه د عبادت معنی کته ته صحیح کنه بار بار د عبادت معنی تاسو ته کومه نو بیا سره دلته غلطی نه کوي لکه چې دلته خو ته اعتراض کولای شي چې ولې دی خو د قبر ته عبادت خو نه کوي او یا دی پیر وغیرہ وغیرہ دې ته عبادت خو نه کوي هغه التموي او دین علاوه د عبادت خدري معنی دي کنه عاجزی کول اطاعت کول فرمانبرداری کول او بیا د مخصوصي طریقې باندې دغه خبره منل او په دې کې د شیونه دي یو تما او یو یرا تما او یرا د هر وخت یاد ساته شان چې تا تما وکړه چې د ماته سره کوي او یا او یری دي د غیر په بنیاد باندې کار وکړو بس د عبادت شو دا د عبادت شو او دا څوک دی وګڼه هغه دی معبود جوړ کو چا نه و یری دي د غیر بنیاد باندې کار وکړو چا نه د تما وکړه د غیر بنیاد باندې کار وکړو کم کارونه دی وکړل درې یا د عاجزی وکړه یا د تابعداري وکړه دغه او یا د په مخصوصي طریقې سره دغه خبر اومنله د دې په وجو بنیاد باندې د تمه او د یری په بنیاد باندې بس د عبادت وای او دا خبره منل دي دوی او د الله په مینه کې دا کار کوي د الله په مینه کې دوی دا کار کوي دا څنګه چې کني الله سره مینه نشته نو الله سره خود هندو مینه ده هندو ولې منتر تزي الله د پارزي عیسائی ولې ذکر جیتا يهودي ولې ذکر خپل کلیسي وغیرہ ته ادا چې الله سره مینه ده سیک د دومره غټ وخته وغیرہ او دا نو ډول نه لري کې ځان نه دا ټول د الله په مینه کې کوي خدا کومه طریقه د عبادت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته خودلې ده د الله تعالی چې کومه خودلې ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صورت کې هغه نه کوي او د دې ډېر واضح مثالونه تاسو ته ډېر تاسو ته زما په یو ډېر آسان دي ځکه چې تاسو خپل قرآن کریم او د مخکنه الحمدلله تاسو ته خبر یې چې آدم علیه السلام الله تعالی جنت ته نه ایسته ٹھیک شو جنت کې الله تعالی ورته فرمایي چې دغه ونه ته بلاس نه لګي سیدا شیطان او طلاقه ورته ویلي چې داونه کته اخري نو یا به ته نه فرشته جوړ شي او یا به ټول عمر جنت کې پاتې شي او قسمهما قسم ورته وخړو او بیا ولې انی لکما نامل من الناسین زتا نصیحت کوونکو نه ما نو آدم علی السلام د کار ولې وکړو د نیکۍ په بنیاد وکړو الله سره په مینه کې وکړو د شیطان د جنت سره په مینه بنیاد باندې وکړو چې زه همیشه لپاره جنت کې پاتې شم او زبا المانه بالا فرشتہ به جوړ کی د دې بنیاد باندې غلطی کم دي کې وشوله دا الله حکم یې ونه مان الله ویلو مخره تا د لپاره به نور عقلونه او دلیلونه او تویلات او د مشرانو خبره وغیرہ دا به تا د لپاره جایز نه او تک ایمان الله غواړي چې زه وایم چې نه بس نه بیا د عقل نه او د نور نقل نه وغیرہ کارونه به مال چونکی چنانچه یعنی اگر مگر وغیرہ وغیرہ دا به مو او چې زه وایم چې ها نو بیا هغه ها کې ته نور بیا ځان پکې ستړی کوم بس هغه به ومانه اصل خبر الله تعالی ته دا مراد ده او دی وای دی به مثالونه پیش کوي الله تعالی د بار د مال کو دکړه خبره دی د پاره چې دا زموږ د علاقو هغه شرک هم دا دی چې ته ډیر منکی بیا وتا ته وای چې نه دا خو مونږ د دې خبره خو نه منو مونږ خو اصل کې د الله عبادت کوو چې به ته ورته چې خدای ته دلته ولې پروتي وینا دا چون کې رسیدلې ده او موږ د ذری سره الله ته ځان رسو او د دومره بیوقوف ته کمکل نه چې الله و عزت ته دې ته څه ضرورت دی نه ته ته ډېر نشته ما ته ما ته ډایرکټ ولې ناراضي ته ولې ډایرکټ ناراضي ته ولې خبر ما سره نه کوي مزه تا خبر اور ما زستا خبره منه ما زتا دعاګانې قبل ما د اسمانونو اسمه کې د یو شینه ز خبر یم او ته ما تراشه زتا خبره منه ما نو کده رسیدل نه ته مو رسیږي خو کده بیا بزي تر رسیدلې
او ته رسیدلې ده او ته په رواني نو بیا وتا د بل ته خطا کی وربه ورځي نو زده کار وخت تاسو دا خبره کومه چې هیڅ اپسې په پټو سر غتل مکوي کنه هغه چې هر دې ته رسیدلې نو ته بدن سره ته ورسې اسنه چې خبر دې ته رسیدلې الله تعالی دې موږ ته معافي وکړي او اکثر په کیوي هم دا کوي ځکه چې دې مخکنه هغه مریدان جوړ کړی دا سیمه چې هغه دې ما باندې ګمبد جوړ کړي او تعبیر دې جوړ کړي وغیرہ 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 نو هغه دنیا کې دا کار کړی او چرته سي الله دې موږ ته معافي وکړي دا غي نو دا غي زموږ د علاقې هم د کشر ته چې دی وایي چې موږ د دې خبره نه مانو بلکې دا رسیدلې دي موږ هم ځان رسول د دې ذریعہ سره الی الله تعالی زلفا بنزدکت کې ان الله بشکل تعالی يحكم فیصله بو کی بینهم د دې پمنځ کې فيما په هغه خبره کې هم چې دوی په باغې کې اختلافون اختلاف کو باغې کې چې دا رسیدلې دي او کنه دي موږ د دې خبر اومنو کنه اومنو ان الله بشکل تعالی لا يهدي لا نقي هدایت نقي من اغا چاته هو چې اغا کاذب دروغجن وی کفار او ناشکر وی لو کچری اراد الله اراده کړی وی الله تعالی ان يتخذا چې انسی ولدن اولاد لصفا نفخره بي وی مما اغنا يخلقو چې غي پیدا کوي ما یشاء او چاته چې غختله هغه چې فخوي سبحانه خفاق د الله تعالی د دینه چې هغه بچي انسی ځانته هو الله الله دے الواحد یو دے القهار هغه غالب دے خلق السماوات پیدا کړی دي اسمانونه او الارض او زمکا بالحق بحق سرا ټیک ټیک صحیح صحیح یکور الليل هغه ارنغاړي اشفاء على النهار پورز باندې ويكبر النهار او ارنغاړي هغه ورځ على الليل پښپې باندې وسخر او تابع کړی دي الشمس مرسرګ او القمر او سپوږمۍ کلن دا ټول یجري روان دي اجرن هغه یو وخت مسمى مقرر پوري الا خبردار هو العزيز ومغفور ورده الغفار او غبخون کې هم ده خلقكم پیدا کړی تاسو من نفس واحده ذکسیونا ان ادم علی السلام نا ثم بیا جعل جوړ کړل من هذا اماغینا زوجها بیبی دهغه ان حوا علیها السلام وانزل اور اویل لكم تاسو لپاره من الانعام د سارونا ثمانیه ازواج ات جوړي سوره انعام کې د ذکر تر شوی دی 143 44 نمبر آیت کې ثمانیت ازواج ات جوړي يخلقكم پیدا کوي هغه فی بطون امهاتکم تاسو د میند په خېټو کې خلقن پیدائش من بعد ورستو خلقن بل پیدائش نا ان څنګه چې الله تعالی سوره نور کې مؤمنون کې متخدلیو چواله څنګه د وی د منی ټوکړی به د وینو ټوکړی به د غوخه ټوکړی شي به ډوکی شي به هغه باندې هغه ورخه جوړ شي غوخه خلقن پیدائش فی ظلماتن پتیارو کې ثلاثن د دریو تیارې د مور خټه د رحم خټه هغه جلې چې کمی کې ماشوم پروتي ذالکم الله دغستا رب دے ربکم ستا رب دے له الملک هغه د پاره باد شهیدا لا اله نستبل معبود الا هو مگر هغه دے فانا تصرفون بس کم طرف ته تاسو اړولی روان یې ان تکفروا کتو تاسو انکار وکي فان الله بس بشکل تعالی غنی به پروا ده عنکم تاسو نه ولا يرضى او هغه نخو خیل عبادی خپل بندگانو د پاره الکفر کفر کول وان تشکروا کتا شکریا ادا کوي يرضى لكم نو هغه خو خی تاسو د پاره شکریا د تاسو ولا تزروا وازره وزر اخرى او نبکی اوچت وازره هیڅ یو اوچتون کې وزر بوج اخرى د بلچا ثم الى ربكم بیا واستاسو خاص رب طرف تمرجعكم واپس للدي فينبئكم بیا باغو خی تاسو بما هغه کنتم چې وای تاسو تعملون چې عمل بمکو انه بشک خبر دا علیم بشک هغه ان الله تعالی علیم په هده بذات الصدور پرازونو د سينو یا په خاندانو د سينو واذا هر کلا مسل انسان چې اورسیږي انسان ته ضر تکلیف دعا نو دې به دعا کوي ربو د خپل ربنا منیبن په دې وخت کې رجوع کون کوي الیه د طرف ته ثم بیا هر کلا خوله چې ورکل شي دتا نعمت خوشالي هغه دعای قبول شي منه د خپل طرف نه نسیان دې هیر کی بیا ما هغه کانا يدعو چې و دې چې دې به بلو الیه هغه ته یعنی الله تعالی به هیر کی من قبل دین مخکی وجعل لله او دې به مقرر کی الله د پاره انداز النور شریکان ليذل دې د پاره چې گمراه کی عن سبیله د الله د لارنا قلت ورته وایا تمتع فائدہ واخلا بکفرک پر خپل کفر سره قلیلا لگا انک بشکت چی من اصحاب النار د ملګرو د اور نه وای امن هو قانت آیا هغه څوک چې هغه تابعدار دی انا الليل هغه تابعداري کوي په وخت د شپې کې ساجدن سجده کوونکې وقائما ولار يحذر الاخرته هغه یریږي د اخرتنا ويرجو او هغه امید ساتي رحمت ربه د رحمت خپل ربنا
قل دور توایا اے پیغمبر هل یستوی الذین آیا برابر دی الذین کسان یعلمون شغی پوهیږي والذین کسان لا یعلمون شغی نه پوهیږي انما بشک خبر دا دبلن دا یتذکروا اولو الالباب نصیحت قبلی خواندان د عقل من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قل یا عبادی الذین آمنوا يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الحمدللہ اللہ تعالی ډېر لوی احسانات دي موږ تاسو باندې او ډېر شکریا د الله د کول پکار دي چې الله تعالی موږ تاسو خپل کتاب ته او قران کریم ته را مخامخ کړیو دا موږ تاسو باندې د الله ډېر لوی احسان دی او ډېر لوی فضل او کرم دی دا د الله دسترخوان دی د قران او د خپل دسترخوان ته هر څوک هغه څوک راغواړي څوک چې د چا خوخي او خوخي شي نو الحمدللہ په دې باندې د الله شکریا ادا کوو د الله تعالی فضل و کرم دې موږ تاسو باندې سورہ زمر بنديږي البته وګورئ چې البته بند شو سورہ زمر آیت نمبر 10 ترجمه تاسو واورئ اخر شپه ورځې دي کوشش کوي چې خپل موږ کوشش کوي چې نورم ځان سره راولي زما خپل کوشش دا ده چې اته وشتمه سپاره پورې همدغه سلاټ شو او نه وشتمه درشمه سپاره ته موږ ته د دوه ورځې په ځای باندې درې یا څلور ورځې پاتې شي چې لږه اخیری صورتونه دي لږ تفصیلی وایو ناغه د لپاره زما خپل زړه کې همدغه اراده ده الله کمالګتیا وکړي موږ سره معنا تاسو واورئ قل او آیا یا عبادی ایزما بندگانو الذین اغ بندگانو یعنی ایزما اغ بندگانو آمنو چې تاسو ایمان راوړی دی اتقو او یریږئ ربکم د خپل ربنا ځان بچ کې د ګناهونو نه للذین د اغو خلقو د پاره احسنو چې نیکان شول نیکی وکړه فی هذه الدنیا فی هذه پدی الدنیا دنیا کے حسنۃ نکی وارض اللہ ازمکد اللہ تعالی واسعۃ لویدا فراخدا انما بشک خبر ادا دبلندا یوفا پورب ورکولیشی الصابرون صبر کون کوتا اجرهم بدل دوی بغیر حساب بغیر د حسابنا ان ډیر زیاته چې تقوا اختیار کړه د الله ازمک لویدا او هغه ته به هغه اجر او هغه بدله به حساب به کتابه ملاویږي او خاص کر چې صبر وکړو قل تورته وایا انی بشکماتا امرت حکم کړي شوی دی اندا چې اعبد الله چې زه عبادت وکم د الله تعالی مخلصا خالص له اغد پارا الدین دین معنا مخکمه تاسو بار بار کړی دا د ژوند تیرولو ټولو طریقو ته ویل کیږي یوازې عبادت ته یوازې مونږ د 10 روزي حج زکات نه وای بلکې د ژوند ټول ژوندۍ نظام یعنی ما په ټولي نظام ژوندۍ کې څومره چې نظام تیروما دا ټول نظام کې ما الله عبادت خپل ځان لپاره خالص کړی دی لکه څنګه چې الله د لپاره په جماعت کې سجده لګوما همدا غرنګ چې الله تعالی د لپاره په بازار کې په کور کې په معاملاتو کې خپلوانو سره پر دوست سره ما هر هغه څه په خبره چې ما طرفه خشوي دا او را پخېږي هغه کې صرف د الله خبره منون کېم دې د مخلص له دین ولیکيږي هر معاملہ جماعت کې خو چې اړیر کافر نه نوزیم جماعت ته هغه د جماعت احترام کوي
نه اصل مؤمن هغه دی چې هغه په معاملاتو کې جمعات نه بهر په کور کې په سختی کې په نرمي کې هغه هر هغه شی چې هغه سره حواله دی هغه ته اختیار حاصل دی او هغه خپل اختیار الله لپاره ختم کی او د الله اختیار په خپل کار کې هغه ته اولیت ورکي. قلت ورته وایا انی امرت ان اعبد الله مخلصا له الدين وامرت او ما ته حکم کړی شوی دی لئن اكونا د لپاره اكونا چې شمز اول المسلمین اول د تابعدارنا ما ته حکم کړی شوی دی چې اول لکه څنګه چې سوره بقره کې تاسو اوریدلی دي چې آمن الرسول بما انزل ټولنا اول ایمان پیغمبر علیہ السلام راوړی دی په دې کتاب باندې نو موږ کنه اول مسلمان او مغه رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم. قل اویا انی بشکز اخاف یریکم ان کچری عصیتو نافرمانیو کما ز ربی دخل ربنا عذاب یوم عظیم عذاب دغلو یورزنا کزه الله نافرمانیو کم د لوی ورځ عذاب نه زیریکم. قل تورته اویا الله ولا تعالی قل الله تورته اویا قل الله تورته اویا چې الله تعالی اعبدو ز عبادت کوما مخلصا له الدین مخلص خالص کون کما هغه د پاره خپل دین فعبدو بس تاسو عبادت کوئ ما ده غشي شئتم چې تاسو زړه غواړي څه چې تاسو زړه کیږي من دونه سوا د اغنا نو عبادت معنا هر وخت زبار بر کوم نن مسقطن به ان شاء الله په باغ ناران کې په دې عبادت باندې بدرس وي او هغه ان شاء الله تاسو ډېر فائدہ وکي دغه آیتونه ان شاء الله ما اراده ده چې په کې تلاوت کما ډېر ضروری ده. عبادت معنا چې څومره پورې د عبادت صحیح تصور زموږ په ذهن کې راغلی نه وي نو ما خیال داده ما خیال صحیح کې دلې شي غلطم کې دلې شي چې زمونږ په دې عبادت چې موږ کوم کې ته عبادت وایو نه دا به زمونږ الله د رضا لپاره کافی هم نشي او موږ به ور باندې په دې باندې مطمئن هم نشو ترڅو پورې چې د عبادت هغه صحیح تصور زمونږ په ذهن کې را نشي او هغه بار بار تاسو وایم عبادت اطاعت ته عبادت عاجزی ده عبادت پوجا او پرستش ته د درې عام معنی دي او هر هغه شی چې ته یریږي او هر هغه شی چې ته تینا تتمکای دا دوا شیونه چې ستا په هر کار کې راغلل دا عبادت شو چانه ویری دا عبادت شو چانه دې تما وکړه دا عبادت شول دواړه دی ذات نه وکړه د معبود وګڼه او ته عابد شولې کدا الله وی نو ته د الله بندگی وکړه او کدا د الله په مقابله کې بل طاقت وی دا د بندگی ته وکړه نو دی وجنه په دې معاملاتو کې انسان دا خوش قسمتي ده الحمدلله زموږ تاسو مسلمانانو چې زمونږ د ژوند یو ساعت یو سانس یو سا بغیر د عبادت نه خالی نه ده یو سا یو موږ سا خلو کنه دا د عبادت نه خالی ده دا عبادت دي او موږ خپل ځان عبادت نه وشتل صرف جمعه ته عبادت وایو کچېری زمونږ د سا اغستل زمونږ ژوند ټول دا الله په مرضی باندې شي الله تعالی دې کیم د کرانګي او الله هم دغه مطالبه ده یعنی الله هم دغه غواړي تا نه چې ته په هر حالت کې ته پیسې ګټه الله دې نه منې کوي ته کاروبار کوه الله دې نه منې کوي ته خپل کور سره ژوندۍ تیروا ته الله غنه نه منې کوي ته خوراک کوه حاجتونه پوره کوه الله تعالی ته دې نه منې کوي او په مغه کار کې ته د پاره الله رضا موجوده ده او په مغه کار کې ته د الله بندگی موجوده ده نو هغه نه تاسو یاد ساتئ نو بیا تاسو ان شاء الله چې فعبدوا ما شئتم من دونه تاسو خبر اومنه دې چا چې هم خوخی تاسو اطاعت وکړئ د چا چې خوخی تاسو عاجزی وکړئ چا ته چې خوخی. قل اویا ان الخاسرین بشکتوانیان الذين اغكسان دي خسروا چغي نقصان کې واچول انفسهم خپل ځانونه واهليهم خپل کور ولا يوم القيامه پرد قیامت الا خبر شا واورا ذالک امدغه ده هو الخسران امدغه نقصان ده خسران دا مبالغه سے غدا ډیر لوی نقصان ده المبین خارا لهم دوی د پارا من فوقهم دوی د بره طرف نه ذللن صاحبان بوي سورې بوي من النار د اورنا صاحبان مراد نه چې د اوري سور بوي نه یعنی دې د بره طرف نه به هم اور وي او بیا ومن تحتهم او د لاندې طرف نه ذللن اور بوي بره وخت بدی باندې اوري یعنی د اور شدت ته اشاره ده له به اور کې راګیر ویل تعالی دې مونږ صبح کې دینا ذالک دا یخوف الله یری الله تعالی به په دې ذریعہ سره عباده خپل بندگان نو یا عباد فتقون یا زما بندگانو الله نه یریږي ایمان او یریږي فتقون ما نه یریږي والذین هو کسان اجتنبوا چې هغه ځان بچ کی اجتناب کی الطاغوت
طاغوت معنا می تاسو مخ کې کړی دا سرکشه ته ویل کیږي او دا عام طور باندې د معنی د شیطان کیږي خدا شیطان په معنی باندې محدود دی طاغوت هر هغه شی هر هغه قانون هر هغه سړی هر هغه حکمران چې هغه د الله په مقابله کې تا په خپل خبره باندې مجبورای بزا طاغوت دی کدا ابلیس ته نو دا غټول نه غټ طاغوت ته لکه چې الله خپلم خبره نه منلې او تام دې ته مجبورای چې ته الله خبره ما منه کاغه داسې قانون دی کاغه داسې ظالم سړی دی کاغه داسې خواهش دی وغیرہ وغیرہ ذات څه دی دغه نظام دی نو الله ور فرمایي چې هغه کسان چې ځان بچ کړي د شیطان نه اي يعبدوها دا چې دوی عبادت وکړي د وانابو او دی او رجوع وکړه ال الله الا تعالی یعنی هغه کسان چې ځان بچ کړي د طاغوت نه عبادت وکړو او چې یعنی عبادت کول د طاغوت نه ځان بچ کو او رجوع وکړه ال الله الله طرف ته لهم البشرا دې د پاره زیره ده فبشر عباد نذیر ورکه زما دغه بندگانو ته الذين كسان ان ذا اغه خلق دي يستمعون جدي اوري القول خبره فيتبعون بها پیروي کوي احسنه د دې دا خسته خبرونه لکه دا قران دا ټول نه خسته خبره ده اوري او بیا پیروي هم کوي الله دې موږ ته توفیق راکړي ته اوریدو او بیا د دینه بعد دې باندې پیروي کولو اولئک هم دغه کسان الذين اغه خلق دي هداهم الله چې الله هدایت کړي د دوی ته واولئک هم دغه خلق هم دوی دي اولل الباب د عقل خواندان هم دا او خيار خلق دي افمن آیا هغه څوک حقا چې ثابت شوا علیه باغ باندې کلمۃ العذاب حکم د عذاب فیصله د عذاب اف انت نو آیت تنفذو خلاص بکی من فی النار هغه څوک چې په اور کې ده الله عذاب ثابت شو نو به خلاص ولې شي ظاهر نه شي خلاص ولې لكن الذين لكن هغه کسان اتقوا چې ويریږي ربهم د خپل ربنا لهم دوی د پاره به غرفون بلخانی وی من فوقها د دې د بره طرفنا غرفون نور بلخانی بلخانون بر بلخانی مبنیتن چې جوړ شي وي تجری چې رواني بوي من تحتها الانهار او دا غلان نهرونه وعد الله وعد الله تعالی لا يخلف الله خلاف نکي الله تعالی الميعاد دعا دې خپلې الله دې موږ سره نصیب کړي علم ترى آیات کتلی دي تا ندی کتلی ان الله چې بشکل تعالی انزل را لګلی دي من السماء الى اسماننا ما ان اوب فسلكه به ورنه نيستي دا اوبو ينابيع چيني رواني چيني ينبو جمع دا رواني چيني في الارض بزمکه کې ثم بیا يخرج روباسي به ددينا ان دې ذریعہ سرا زرعا فصل زرعات مختلفا چې مختلف دي الوانه رنگونه دهغه ثم بیا يهيجو وچیغه فصل فتراه نتبو غريغه مصفر تکزیر شوه ثم بیا يجعله جوړ کی هغه حطاما رضا ان بوس هغه رضا موږ کو ختم کو به موږ ان یقینا فی ذلک بدی کی لذکر نصیحت لأولی الالباب د عقل خوندانو د پاره افمن اغسو شرحا اخلاص کړه الله تعالی صدره سندها آیا غچا د پاره چې خلاص کړه سینه اغتا الله تعالی للاسلام اسلام د پاره فهو بس اغا علی نور پرنا کی بوی من ربه د غرب طرفنا ندی وجنا تاسو مر وخت سوال کوي چې رب اشرح لي صدري الله زما سینه کلاو کی الله زما سینه کلاو کی کله کله تاسو اوریدلی تاسو بلی دلی په خپل ځان کې ډیر لږ تلاوت وکوي یو صفه بوای خو سینه به مرتنګ شي ټینګ بشي ګران بشي درته نه بشي کولای کله کله تاسو باندې داسې کیفیت راغلی وي چې مسلسل تاسو تلاوت کوي دغه په معنی بم پويږي دغه په مقصد بم پويږي بس تاسو پويږي چې دلته وس الله زما سینه کلاو کړی او دا کار الله تعالی آسان کړی او دا یاد ساتئ دا عموما خبره کومه درسونو کې متاسم بار چې دا په دې تفسیرونو په دې استادانو په دې وغیرہ په دې باندې شنه نه کولاوي سنه الله سره په تعلق او قران کریم سره په مینه باندې تا کیږي کچېره تاسو الله سره تعلق جوړ شو الله تعالی دې موږ دې کې کامیاب کړي چې دا تعلق موږ الله سره جوړ شي او بیا موږ قران کریم سره مینه پیدا شو بیا دغه په نتیجه کې الله تعالی د استاد مینه استاد قران شریف سره د قران شریف سره د محبت اندازه ده الله بستاسینه به کولاو لکه چې صحابه کرام الله تعالی کولاو کړو صحابه کرام کوم مدرسې نه ویلي
الله تعالی دا غي مینا او محبت الله سره رسول الله صلی الله علیه وسلم سره قران سره نو الله دا غي سینې کلاو کړی نو چا د پاره چې خلاص کی سینه الله تعالی معلومه شو چې سینه خلاص ول الله سره دی دا د الله تعالی په مرضی دی یا الله موږ سینې کلاو کې د قران د پاره للاسلام اسلام د پاره فهو على نور بذ پرانا کی بوی من ربه د رب طرفنا ان خپل رب طرفنا فویل بس هلاکت للقاسیه قلوبهم للقاسیه د پاره د سخت قلوبهم زړه د اغوي یعنی چا چې زړه سختي د غي د پاره هلاک دي هلاک شو لغي د سنه سختي من ذکر الله د الله تعالی د یادنا اولئک هم دغه خلق فی ضلال مبین هم دای په گمراهی ښکارا کی دي هم دغه خلق گمراه دي الله ولا تعالی دا د سینې د خلاصولو په بنیاد باندې الله تعالی قران ته ډېر بهترینه طریقې سره انتهایی یعنی ز نه پوهیږم چې کوم الفاظ سره د دې تشریح کوم د دې درو آیتونو تاسو خپل نفسیات باندې لخ سوچ سره دا آیتونه واوري بیا خپل ځان باندې لخ فټ کړئ بیا خپل حالت او کیفیت د قران سره لګوګورئ یعنی زما یقین ده ان شاء الله چې تاسو دومره مینه ده تاسو دومره قران ته راضي او راغلی او بیا موږ غونډې دي ځای او دې کمزوري بیان ته نه دا دلیل ده چې تاسو مینه شته خود دې آیت سره لګ خپل ځان خامخا میچ کړئ خط توجه سره خورور و ان شاء الله الله نازل کړي ده احسن ډیر خيستا ټولو نه خيستا څنګه تفصیل ده انتهائی بهترین الحديث کلام خبره کتابن دا یو کتاب ده قران ته اشاره ده کنه قران باندې کې فرمایي الله نازل کړي ده ډېر خسته خبرې دي کتاب ده متشابهن یو بل سره متشابه دي د مکی سورتونه چې تاسو واورئ تاسو دا په پته نه لګی چې موږ مخکې دی اوریدل یو قسم انداز یو قسم आवाज یو قسم آیتونه یو قسم خبره دا یو بل سره متشابه دي د آیتونه مثانیا چې بیا بل استل شي دي دوچنده د اسلامي بوته ویل کېږي اثنين کنه دا غنه ده یعنی بیا تکرار شوی دي تکرار سره موسی علی السلام کې ساته سو بار اورید ابراهيم علی السلام کې سم بار اورید نوح علی السلام کې سم بار اورید د توحید باره کې خبره بار اوري دلایل خبره بار اوري عقیده خبره الله تعالی بار کوي نه دا د دې تفصیل شو ټیک شو د قرآن تفصیل یو ور بیا وره الله نازل کړی دی قرآن ډېر خسته خبرې دي دا یو کتاب دی یو بل سره متشابه دي بیا تکرار شوی دي دا تشریح شو اوس د دې اثر اوستا کیفیت باندې لګ اوس بیا سوچو کا تقشعر زگزگیږي نیغ غدريږي لکه مونږه کله چې hebat ناکه خبره واورو مونږه بیا وایو کنه چې دا وختمه داسې ودرېدل دا غونه مې داسې زیک شو دا بدن را باندې داسې عجیب شته مونږ وایو کنه تاسو خپل الفاظ یعنی ما د خبرو په اوریدو باندې زما د بدن عجیب شو ما د عجیب کیفیت اختیار شو کله ډیره خوفناکه hebat ناکه پریشان خبره مونږ ورو کله ډیره خوشحالي خبره باندې ورو هغه ته ویل کیږي منه د قرآن نا جلودو سرمنه چمړې زمونږ د چمړې الذين ادعوا کسانو ان د دې قران کریم د اوریدلو په نتیجې کې د دې هغه خلکو چمړې هغه زیګ شي دغه غونه زیګ شي دغه وخته ودرېږي هغه باندې اثر وشي کوم خلکو یخشونا چغیریږي ربهم د خپل ربنا کچره دا کیفیت زمونږ وی نو الحمدلله او کنوی نو الله دې موږ کې دا کیفیت پیدا وکړي چې الله تعالی موږ دغه دي شو لکه موږ جمعتونو کې چې تلاوتونه او موږ امامان قاریان یا بتراو کې یا جماعتونو کې هغه باندې اثر نه کوي هغه بنیادی وجه دا چې موږ په غي باندې کوي ګونه کله بکار دا چې هر وخت آیات سره واوري د چمړه هغه ته تیار شي هغه بکار فورن هغه ته پیدا شي چې دا څه خبره ده د الله خبره ده هغه اهمیت ده هغه طاقت ده فورن پیدا شي ورته بیا سوچو کوي په دې آیات باندې بیا سوچو کوي په دې آیات باندې او بیا د دې انجام باندې سوچو کوي نو بیا ووري معنا تقشعر زگ شي نیغ شي تیار شي بیدار شي hebat راشي منه د دې قران نه جلود الذين سرمن دغه کسانو يخشون چغيريږي ربهم د خپل ربنا دغه خلکو چمري د دې باندې بیدار شي د څوک چیرېږي د الله نه بیا څه چلو شي دغه پر خبره ختم نه ده بیا ثم بیا تلینو لګي نرمي شي لینن نرمي ته ویل کیږي بیا نرمي شي بیا اني تسلیمي دوه د پر اغا یعنی هغه چمړه لکه تاسو کا خیال کړی وي د یو قسم ګل چې کوم داغه څور ته وی الله چې ورته وړي هغه الله سره فورن داسې راټول شي جی
چوي مو ورته وای کڅ ورته وای کنه جی هغه هڅه هغه تاسو لږ ځان سره اندازه ولګوي یا د غومبس یو کور دی هغه ته نږدې एकदम داسې ببري شي نومدارنګ چې دا خلک د قران خبره واوري د دې چمړې एकदम متبادر شي چې صاحب چې اوسې جذب کومګه او دا خبره موږ سره واخلو نو چې کله پیدا اوریدو کیفیت پیدا وشي ثم تلینو بیا ورته نرم شي بیا نرم شي جلودهم زونه د دوی وقلوبهم جلودهم سرمنه د دوی وقلوبهم او زونه د دوی سره پارا الی ذکر الله د الله د یاد لپاره الله یاد لپاره الله یاد لپاره بیا یو ورته ما دا خواهش ده چې د باندې تاسو بیا پوي شي الله نازل کړی دی خسته کتاب دا کتاب ته بار تکرار شوی دی یو شان دي آیاتونه دي زیږي شي چرمنه د هغه خلکو چې یریږي د الله نه بیا نرمي شي چمړي او نرم شي زړونه د الله د ذکر لپاره الله دې موږ هم د غرنګي کیفیت کې کچېری دا کیفیت زمونږ په قرآن کریم په بنیاد باندې نه نو دا ډېره خطرناک خبره ده بیا او بیا د هغه وجوهات باندې سوچ کول پکار دي چې الله دا څه داسې وجه ده چې موږ چمړي یا زمونږ د برداشت یا زمونږ د اخذ کولو هغه طاقت د قرآن لپاره بیداریږي هم نه او د لپاره نرمیږي هم نه څه داسې خبره ده څه خبره ده نو کچېری دا صرف د پوي خبره چې موږ په نه پويګو نو دا به دومره ډیره بده خبره نه ده انسان کوشش وکي پوي شي الله تعالی هغه ته پوي ورکي او الله تعالی ان شاء الله دینه زیاته خبره به ان شاء الله زموږ تاسو د مسلمانانو نه ذالک دا هدى الله دا د الله هدایت ته يهدي اغا هدایت ور کوي لار کوي به په دې قران ذریعہ سره من اغا چاته یشا او چې وغواړي ومن اغا څوک یذلل الله چې گمراهي کوي الله فما له بس نشته غد پارا منها څوک هدایت کوونکې نه دین اشاره قران ته دا تمره قران هدایت باوجود هغه ته هدایت نکېږي د دې باوجود هغه گمراه ده نو بیا به بل څوک هغه لپاره پیدا وشي نه دي مطلب چې الله گمراه کونه به څوک په هدایت کولای شي افمن یتقی آیا غڅو چې هغه ځان بچ کی به وجهه په مخبل سرا ان مخبل سوء العذاب د سخت او د بد عذابنا یوم القیامت فرض قیامت وقیل او بویل شي للظالمین ظالمانو ته ذوقوا چې وڅکای ما هغه کنتم چې وای تاسو تکسبون چې تاسو وکول دنیا کې هم چې کم کار کولو داغي انجام وسڅکای کذبا دروغزن غنیو الذين وكسانوا من قبلهم چې دین وړاندې وو دین مخکې پیغمبران هغه دروغزن غنیو آیاتونه هغه دروغزن غنیو یعنی هغه قوم پیغمبرانو ته دروغ نسبت کړو نو بیا څه چلو شو فاتاهم الله بسور کو الله تعالی اغویتا فاتاهم العذاب بسور کو اغیتا عذاب الله تعالی من حيث اغذنا لا يشعرون چې دې ګمان هم نو دې پغې پویدل هم نه چې دا تکلیف د قبض نه لراغلو او دا مصیبت لا د کم نه نازل شو فاذاقهم الله بس اوڅکلو الله تعالی باوی باندې الخزي رسوایی د دنیا فی الحیات الدنیا فجوان د دنیا کې والعذاب الاخرته او پات شو عذاب د اخرت اکبر ډیر لوی دی هغه ډیر لوی دی الله دې تاسو بچ کی لو كانوا يعلمون کاشي دوی پوهیدلې کاشي دوی په دې پوری دی ولقد بتاکید سرا ضربنا موږ بیان کړی دي للناس خلق د پارا فی هذا القران بدی قران کې من کل مثل د هر قسم هر یو مثالنا لعلهم دې د پارا چې دوی ان شاید چې دوی يتذکرون نصیحت قبول کی قرآنن دا قرآن دے عربین پا عربی جبا کی دے غیر ذی عوجن بغیر دا سکو گوالی نہ دے اس کو گوالے پکی نشتا اس عیب نشتا بدے کے لعلهم دے دا پارا چیدوی شاید چیدوی یتقون و یریگی زان بچ کی دا گنانا ضرب الله بیان کړی دی الله تعالی یو مثال مثلا یو مثال رجلن چې داس یو سړی دی فيه چې باغې کې شرکا او شریکان دي متشاکسون چې هغه په خپل منځ کې مخالف هم دي دا مزدار مثال یو سړی دی هغه نوکر دی غلام دی دته مالکان دي ډیرم دي په خپل منځ کې اختلاف هم دی یعنی که مثلا موږ درې څلور مالکان یو په خپل کې متفق یو چې دا سړی باندې دا کار کوو نو دا دومره عیب خبره نه ده سړی لپاره دومره ګرانه ده او که زه وایم چې وب پیرولو دی وای چې نه چمن په کار صفا کوو د بل وای ګاډي به کوي د بل وای چې پخلې به کوي د بل وای چې ماشومان سکول ته بوزيو او په خپل کې لګيږي هم نه او هر سړی ځان ترکاږي دا سړی هر سړی ځان ترکاږي نو د سړی کیفیت بسنګ وي ورجلن او دې مقابله کې یو بل سړی دی سلامن چې هغه سالم دی لرجلن یک یو مالک ته پاره یو سړی ته پاره
ان یو سړی دی چې د الله په مقابله کې نور پیران بوتان مړي قبرونه بیا خدای یو خو نه کنه چې الله نه دوی راخته شي بیا یو نه الله نه چې راخته شي ته موږ کوټه صرف کوي دا ټول الله نه چې ور راخته شي نو بیا هغه ډیر دي اځکه چې د سړي بخپل بابا وي د لیونی بخپل بابا وي د کاروبار بخپل بابا وي د مینې او د محبت به خپلي او د اولاد به خپل وي او بیا د هر یو نه بیاریږي د هر یو په توجه کوي د هر یو ته ځان ساتي او بیا ډیرم دي او بیا د ټول یو بل سره لګيږي هم نه او ټول یو بل مخالفت هم دي ته چې یو منجور تا نه خبر د جلاس ما زیارت راوړي شه شکرانه نظرانه هغه تا نه خبر چې بل جمعرات باندې خپل ته تلای بیا هغه سره لګي دغه د کاروبار ته خراب کو هغه مخمسه مسله ده په مقابله د کار کې فرق راغلی او د مقابله کې چې کله ته یو الله بندای او یو الله تعالی تتابع نته انداز او لګوا چې داس یو غلام چې صرف د الله وي او د مقابله کې هغه غلام چې د ډیرو وي او بیا په خپلو کې جګړه وي دغه کیفیت بڅنګ وي هل یستویانی آیا دا دواړه برابر دي مثلا په مثال کې الحمدلله ټول تعریفونه الله د پاره دي بل اکثرهم بلکې اکثر د دوی نه لا يعلمون پوهیږي انک بشکت میت مړکیدون کوي وانهم بشکت وهم میتون مړکیدون کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي الله تعالی او مخکې په دې باندې بار بار تفصیل شوی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بار بار الله فرمایي ته وفات کیږي او ته وفات شوی او ته اوس وفات او وخت الله فرمایي ته وفات کیږي او دا خلک مو وفات کیږي بیا دې ته پته ولګي ثم بیا انکم تاسو یوم القیامت برز قیامت بعند ربکم خپل رب پنځ باندې ان رب سره تختصمون یو بل سره جګړه کوي ان دا معاملې ول تبلاړ شي اب خپل دلیل پیش کی او تاسو خپل دلایل پیش کوي بیا فمن اسلموا بسوک دلیل ظالم ممن اغه جانا کذبا چې دروغ یو تړل علی الله تعالی تعالی باندې وکذب او دروغ یو غنلا بصدق اغه رښتینی خبره دروغ نسبت یو پرشتیا ہوتا اس هر کله جاء ابو چراغ لو اغتا الیس آیا نه فی جهنم په جهنم کې مثوى للکافرین زید کافرانو د پاره یعنی دا خلق کافر دي د دې ټکانه جهنم ده والذي هو کس جاء چراغ بالصدق پرشتنی خبره باندې وصدق او تصدیق کو به په دې باندې دا دوه تاسو معنی لګي بیل بیل کوي بیا وری تاسو معنا والذي هو سره جاء اجراغ بالصدق پرختنی خبره سره یعنی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم رای ورختیا خبره بیان کړشتیا خبره د قران وغیرہ وصدق او دین علاوه به هغه کس چې تصدیق یو کو د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې به د دې صحیح خبره یعنی منون کې د نو اولئک دا ټول یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم او د تابعدار هم المتقون دوی پرهیزګاران دي ځکه چې دې ثابت کړه خپل غریشتنوالی په عمل کې او دې تصدیق یو کړو د دې الله دې موږ تاسو په همدغه کې حساب کړي لهم دې لپاره ما هغه بدلوي یشاؤون چې دې غواړي در ربهم د خپل رب سره ذالک هم دغانګي جزاء او دا بدله ده المحسنین د نیکی کوونکو لپاره یعنی موږ هم د کرنګي بدلې ورکو نکانو خلقو ته ليكفر دې لپاره چې لری کی الله تعالی عنهم د دوینا اسوء الذي بد اغا عملو چې دې عمل کړی وي دغه ګناګار خو بوي انسان چې دنه ګناه بخامخه کوي معصوم غو صرف انبیا دي نو دې چې ګناګار دي نو الله به دې تصدیق په نتیجه کې الله څوکي لری بکی دې بادیانه معاف بکی دې بادیانه صفا بکی دې ګناهونو نه ويجزيهم بدل باور کی دوی ته الله تعالی اجرهم د دې بدلا باحسن ډیر خستا الذي اغنا یا اغه ذریعہ سره کانوا يعملون چې کوم د عمل کولو خوشو تاسو باحسن الذي كانوا يعملون ډیر خستا بهترین بدلا اغه بدلا چې و بدوي چې دی عمل وکاو الیس الله وان ذل تعالی بکافن کافی پورا عبده د خپل بنده د پاره ويخوفونك او يريتا بالذين اغ خلقنا من دونه شغنا الاودي دیتا یری چې دین و یری شپه بده و یری کټ بدر باندې راو ورځي بچي بده بیمار شي دا وای کنه د مونږ یری او صرف د نه یری مونږه د قبرونو مبرونو زمونږ د الله په مقابله کې چا چې کم خدای نیولې ده هغه نه مونږ یری حمله بدر باندې وکي او پاکستان بدر توران کی او پاکستان بلوټي لوټي کی او د کانی زمانه ته بمورا سي چا چې کوم یو منل ده چې ته ورته الله خبره کوي دا تاغه نه یری او یره درته چې او دا یره چې کومه ده هم تک یره ته عبادت ویل کی
دا چې تاسو بار بار د عبادت باره کې دا خبره کومه تم او غیره او دغه تم او دا یره چې کوم د عبادت هم د کې شرکی دې وجه دا ډېر خطرناک او ډېر حساسه معامله ده نو چې دوی یری نو تم یریګا دا الله نه یریګا د مقابله کې او چا هم چې الله مقابله کې څوک نیولې ده د نیون کې چې کم ده د الله په مقابله کې د خپل صاحب نه چې هغه هر څوک ته هغه نه وتا یری نو دوی به یریتا ويخوفونک او دوی یریتا بالذین دعوا خلقنا من دونه چې هغه نه علاوه دي ومن يضلل الله او تو چې گمراه کړي الله تعالی فما له بس نشته د پاره منها څوک لار خون کې بیا ومن يهد الله او چاته چې لارو خي الله تعالی فما له بس نشته د پاره من مضل څوک گمراه خون کې بیا الیس الله اینا د الله تعالی بعزیز زرور انتقام خوند بدلی انغه بدلا غستلی شي ولئن سالتهم كتبختنو کې دوینا من خلق السماوات چا پیدا کړی دي اسمانونه والارض ازمک لا یقولن الله نخامق ذیب وای چې الله قل دورته وایا افرایتم تاسو کدی دلی دي ما هغه تدعون چې تاسو ورته عبادت کوئ چې تاسو ورنه غواړئ تاسو ورته دعاګانې کوئ من دون الله سوا الله تعالی ان ارادنی الله کچیر ارادو کی الله تعالی بذرند تکلیف رسولو هل آیا هن دوی ان دا دوی چې دا چا عبادت کوي تاسو کاشفاتو دلری کول شي لری کون کی دی ذره تکلیف دا هغه یعنی الله ما تکلیف راو رسول او غړي نو استاد هغه ته چې چانه غختنه کوي دا من لری کول شي بیا او ارادنی او یا اراده ولري الله تعالی برحمتن پر رحمت خپل سرا هل هن آیت دوی ممسکات او اسارون کی رحمته د میرا بانی خپل قل دور دوایا حسبی الله کافی د ما د پار الله تعالی علیه و مغبانی توکل المتوکلون ځان سپارون کی قل ورتوا یا قوم ازما قوم اعملوا عملوا کی على مکانتکم بخبل زي ان بخبل طریقې انی ذم عامل عمل کون کما فسوف تعلمون بدر ضربتا استپتا ولگی ضربتا پوي شي من یاته اغتوک یاته توک راشی یعنی چا باندې راشی عذاب یخزیه رسواب کی اغا ويحل او رابش علیه بد باندې عذاب مقیم د همیشوالی ولا یعنی تاسو جوړ راشی نو رابشی د همیشوالی عذاب ان بشکمغه انزل نازل کړه دی علیک الکتاب پتابن کتاب للناس د پاره د خلقو بالحق صحیح تکسرا فمن اهتدى فمن بسغتو که اهتدى چلار اومندا فلنفسه نخبل ځان د پاره دا یعنی فائدہ د خپل ځان دا ومن ضل او تو چې گمراه شو فانما بشک خبر دا د بلنه دا يضل گمراه شو دی یعنی گمراهی د علیها قوم د باندې دا نقصان د گمراهی اومدته دا وما انت اونیت علیہم بدوی باندې بی وکیل کارساز نگہبان ذمہوار الله ولا تعالی يتوفى الانفس اغا قبضه کوي روحنا عقل روحنا وفات کوي روحنا حين موتها وقت مرد اغا روح کې والتي او هغه روح لم تموت نمري یعنی وقت مرد لا رغله نوي في منامها په خوب د هغه کې نه دا خوب هم یو قسم مرد ده پدې کې مونږه وګورې ژوندۍ خو په خپل ځان باندې مونږه کوي ګناه نو کچاته الله خوخي نوره خالص واخلي او کچاته خوخي نه الله تعالی نوره هغه سره پریری خود د هغه روحاني هغه ژوندۍ ژوندۍ هغه تنوالي فيمسكو بيمن کوي التي هغه قضا چې فیصله کړی دا علیها باغی باندې الموت مرګ چا باندې فیصله کړی نو بس راشي باغی ويرسل اورستي الاخرى انور اغبل الى اجل تريونتي مسمى مقرر پوری یعنی هغه نه خواخلی او د بل ته واپس ورکی چې راوي کی بیا او داغه چې خپل نیټه پوری شي بیا التوالی کنا ان یقینا فی ذلک بدی کی لآیات نشانات لقوم اغه قوم نه پاره يتفکرون چې فکر کوي ام اتخذوا ایدین ولدی من دون الله سوا الله تعالی شفعاء سفارشیان چې کنه دی بماته د الله بوړاندې سفارش کوي قل ورتوا او لو كانوا اگر کوي لا کوي دوی لا یملکون چې مالکان نوی شیء انت شیء ولا یعقلون او نه عقل لري تاسو پوښی کنه دی وای چې دا موږ شفاعت نیولې دي ته جواب ورته ورکا چې دا څوک چې تاسو ځان لپاره شفیعان نیولې دي د شفاعت کوونکی کدا داسې وی چې اډو مالکان نه یو عقلم پکې نه بیا هم تاسو دا خبره وکوي بیا هم تاسو هم دا عقیده او سوچي
قل ورته وایا لله الله د پاره الشفاعت سفارش ته جميعا اټول یعنی اختیار د سفارش الله سره ده هغه غوړي نو هغه کوي والله له هغه د پاره ملک السماوات بعد شهید د اسمانونو والارض او د اسمکه ثم بیا الیهم هغه طرف ته ترجعون تاسو واپس کړئ شي واذا هر کلا ذکر الله جیات کړل شي الله تعالی وحده یوازي اشمئزت نو نفرت کی بد بولگی مخ وران شي او دا خبر او درنه ولګي قلوب الذين زرون داغو کسانو تا باغو کسانو زرون باندې لا يؤمنون چې ایمان نه وروړي بالآخرت په آخرت باندې چې الله ورته یو یاد کړي بیا دا خبره په بدلږي او دا زموږ په علاقو کې الله دې موږ معافيو کې ډېر کم کسان چې دینه بچتي چې کله ته خبره وو کې پیران یا خبره ورته کې دا مرتګان یا خبره وو کې دا فلاني بیا وې دا پیران نه مانی دا زیارتونه نه مانی هغه ور باندې بدلږي بیا بیا فورن در باندې الزام لګي دا وزارتونه نه مانی دا خبره په بدلږي خو کچېره بیا ته د اغې د مزاج مطابق چې زیارت د غیات کې چې کوم هغه منی یا کوم نه غیریږي او شرمېږي یا بل څه خبره ده نو بیا دې خوشاله شي ګوري دا ډېر پوي دی او ډېر صحیح دی همدا کوشا بسي هغه باره کله فرمایي هر کله چې یاد کې اذا ذکر او هر کله چې یاد کړل شي الله ولا تعالی وحده یوازي چې کنه یو دې شریک نه لري اشمئزت قلوب الذين نفرت کوي زړه دغه کسانو لا یؤمنون چې ایمان نه راوړي بل اخرت په اخرت باندې د دې خبره بیا په بدلږي واذا هر کلا ذکر یاد کړل شي الذين بغو کسان باندې من دو هغه کسان من دونه چې علاوه د الله نه دي اذا هم په دغه وخت کې دوی یستبشرون خوشاله شي بیا دې خوشاله شي چې د زیارتونه مني قل ورته اللهم اے رب سما فاطر السماوات پیدا کون کې ایت د اسمانونو ان اے پیدا کون کې د اسمانونو والارض او د زمکی عالم الغیب او په هیدن کې د غیب او د आवाज دلا کنه اللهم فاطر السماوات والارض اللهم عالم الغیب اللهم الشهادتي انده دغه आवाज دی اے رب سما اے الله تعالی چې پیدا اون کې د اسمانونو اے پیدا کون کې د اسمانونو او د زمکی اے پویدن کې په غیب شونو باندې او په خارو باندې انت تحکمهم تب فیصله وکي بین عبادک فمن بندگان خپلو کې فيما باغت کې کانو جود فی واغی کې یختلفون چې اختلاف کو ولو کچر ان للذین او خلق د پارا ظلمو چې ظالمان دي ظلم کړي وي ما هغه فی الارض چې بزمکه کې دي جميعا اټول ومثله او دمر نورم ور سره کې معهود سره لفتدو او بیا په فدیه کې ورکی به دا من سوء العذاب په بدل د بد عذاب کې یوم القیامت ورځ د قیامت نو دا په بدل نشي دا دنیا ټوله ډکه کې او دمر ور سره نورم کې او بیا د آخرت کې ورته وایي چې دا اوس تر کومه فزما عذاب لري ک الله بیا بن قبلي وبدا اخرب شي لهم دوی د پاره من الله د الله طرفنا ما هغه لم يكونوا جنود يحتسبون چې ګمان کو وبدا اخرب شي لهم دوی د سیئات بدیان د دوی ګناهونه د دوی یا هغه بد انجام د دوی ما هغه کسبو چې دوی بکړي وي وحاق بهم او راگیر بکړه دوی ما هغه عذاب کانو چې دوی به هغه پور یستهزئون چې ټوکی به کولې فاذا به هر کلا مسل انسان چې ورسیږي انسان ته ضرر تکلیف دعانا نو دې مونږ را بلی بیا دعاګانې کوي مونږ ته بیا ثم بیا اذا هر کلا خولناه جمغا ورګدتا بدل کدتا حالت نعمتن په خوشالۍ باندې مننا د خپل طرفنا قال نو دې بوای انما بشک خبر ده د بلنه ده او دي طهور کړه شوی د ما تعالی علم په پوهه سره انده زما کمالو لازم پویا و دا زه خيار ما دا مده شخې طریقې سره د مشکل نه ځان خلاص کو او تاسو می وکړل او تاسو می وکړل نو الله شکریا بنا ده او حال دا چې کله راګیرو نو وخت الله ته چغوال چې کله الله خلاص کو نو بیا صفات د خپل ځان شروع کړو بلکې هيا دا فتنه یو ازمایش ته ولکن او لیکن اکثرهم اکثر د دوینا لا يعلمون نبوهیږي قد پتا کی سرا قالها ویلی ودا الذين غو خلقو دا خبره کړي وا او کسانهم من قبلهم چې دین وړاندیو فما اغنا بس پکار نغلل فائدې ورنکړانهم اغویتا ما كانوا یکسبون هغه چې دوی بکول فاصابهم بیاورسذلوا اغیتا سیئات بد یعنی انجام بد ما ده کسبو چې دوی کړیو کم عمل چې دوی کړو دا غي بد انجام اغیتا ورسید
والذین واکسان ظلموا چې ظلم وکړو منها اولئک دغه خلقنا سيصيبهم زرد چې وبرسیږي دوی ته سیئات بدیان هغه بد انجام ما دا عمل کسبو چې دوی کړی دي وما هم او ندي دوی بمعجزین الله ته شکست ورکونکي الله ته عاجز کونکي اولم يعلموا ايدين بهيږي ان الله چې بشکل تعالی يبسط فراقي الرزق رزق لمن اغچا د پار يشاء او چې هغه وغواړي ويقدر هغه تنګراولي ان يقينا في ذلك فديكي لآيات نشانات لقوم قوم د پار يؤمنون چې هغه ایمان راوړي قل ورتو يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم دې بهترین آیات ده بندا وای چې همدغه می ویلې او په دې حالت کې راته مرګ راغله قل هو یا عبادی ازما بندگانو الذين زما اغه بندگانو اسرفوا چې تاسو اسراف کړی دی په ګناه کې مزیاتې کړی دی او دا صيغه د تفصیل ده اسراف او اسرفوا ان تاسو ګناهونه دومره کړی دي چې ګناهونو کې مې حد نه تیر شوی اے زما حد نه زیات ګناګار بندگانو اے زما هر قسم گناہونو کوونکی بندگانو څنګه اسلام کړل الا انفسهم بخبل ځانونو باندې لا تقنطوا من رحمت الله لا تقنطوا من رحمت الله لا تقنطوا من رحمت الله من امید کیږي رحمت الله تعالی نا ان الله بشکل تعالی یغفر الذنوب جميعا ان الله یغفر الذنوب جميعا بشکل تعالی بخنه کوي د گناهونو ټولو بشکل تعالی بخنه کوي گناهونو ټولو الله دې تاسو گناهونه معاف کړي یا الله تعالی تا وعده خلاف ندي الله زموږ گناهونه معاف کړي رب کریم انه بشکها هو الغفور الرحیم ومغ معافی کون کے مہربان دے وانیبوا او رجوع کوي واپس راشي ارچا د پاره د مشرک خدای کوي چې ګناه کړي شرک نه غټه ګناه نور څه اے زما بندگانو زما تاسو ګناه کړی کومه مکړه دي هر څوک هو برست وره کنه انیبو راشي آیت نه لګ مخ تاسو راشي وانیبو او راشي ما امید کیږي هغه معافي کوون کې د ګناهونو خو ته معافي خو غواړي کنه یعنی مشرک ته اړ غټ ګناګار دی هندو دی وغیرہ وغیرہ حتی چې رسول الله صلی الله علیه ته ابو سفیان نزیات ظالم څوک د کفر په حالت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې او حمزه چې شهید کړو داغه نه زیات ظالم څوک د رسول الله صلی الله علیه وسلم لپاره کوم ایمان راوړ معافي وغوښته خبره بیا کافر بیا مسلمان بیا او ټیک شو کنه هغه لاړ شي و مات و هم کفار او منشي په حالت د داسې چې هغه کافر نه مرتد تو نه کړی او هغه په مرتدی کې مړ شي کنه په مرتد حالت کې مړ شو مرتد شو او په دې حالت کې هغه وفات شو هغه مړ شو او هغه ته توبې توفیق الله ورنکو نه توبه نه قبلي کې مطلب دا نه دی چې د توبه او بسینو نه بقبلي نه د دې جرم ګوري کنه جرم د دنیا سزا او د آخرت سزا کې لږ فرق دی دې باندې تاسو ځان پوهیږئ دا کومه خبره چې تاسو کوي دا په خپل ځکه تاسو درسته کوي دا د عدالت د پاره د فیصله د تعزیر او د هغه د قتل په بنیاد باندې خبره ده دا د قتل مثلا هغه گیر شو هغه مرتد شوی دی قاضیانی شوی دی لکه نن تبع قاضیانان دي ټیک شو باغ باندې اسلامي عدالت فیصله نافذ کړل راغه هغه عدالت ته ودرېدو او هغه انکار کړی دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اخیری پیغمبرینا او به منل د خپل پیغمبر چې دا زما اخیری پیغمبر دی دا غلام محمد قادیان وغیرہ چې دی بهر الکنه ټیک شو په دې وخت کې عدالت دا چې وری عدالت ته فیصله د راغله د اوس که معافي غواړي که ارز غواړي په دې وخت کې به د معافي عدالت کې د دنیا سزا په بنیاد باندې بنقضي اوس د معافي کده الله نه واقع د سرنه غواړي هدا د الله مسله هدا د الله مسله همدارنګه قتل هم دی چې سړی قاتل دی هغه اونې وې شو هغه راغلو عدالت کې دغه قتل پیښ شو او هغه نه معاف کړي احمد قتل کړي دي قتل کستم کړي دي وارثان د مقتول نه معاف کړي په دې وخت کې د معافي غواړي چغي وي هر څه کوي د باندې خبره نافذه ده په دې وخت کې دا ته باب د عدالت کې نه کوي همدارنګه زنا ده زناکار اونې وې شو هر اگیر شو
هغه په خپل ځان باندې اقبال جرمو کو یا ور باندې څلور گواهان پیش ول او دی وخت کې دته بو بس بیا بنه کوم او بل ځکه وایي الا الذين تابوا هغه کسان چې توبه وېستا او هغه اصلاح وکړه نو دی باندې جرم نشته دا په هغه وخت کې چې عدالت تراغلی نه دي چې گیر شو بیا به د سزا د دنیوي سزا بالکل همدار یې لک سوچو کله الحمدلله تاسو باندې ډېر پوهیږئ چې لک تدبر وکړي چې څنګه دنیا کې ډېر گیر شو سزا به نه معاف کیږي همدارنګه که د آخرت عدالت ته دی وری برابر شو بیا به نه کوي اوس تاسو پوه شئ د دې عدالت دراګری کې دوه مخ کې معافي وغوښتله نو بیا به ته عدالت ته پزور نه راوړي مالګه مخ کې د آخرت عدالت او دنیا عدالت د عدالت نه راګری دوه مخ کې نو دوړو کې فیصله او دوړو فیصله دم تقریبا یو شان دي دنیا کې سړی راګیر شوی نه دی عدالت ته پیښ شوی نه دی او د دې وخت کې معافي وغوښته نو ته به پزور عدالت نه راوړي او نه عدالت غیر اسلامي عدالت خبره کوم اسلامي عدالت خبره کوم او عمدارنګ آخرت کې هم ده او دې باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم بشمار حدیث دي هدایتونه دي نور تاسو اوریدلی یو حدیث تاسو واوري او تاسو ان شاء الله ډیر زیات خوشاله شئ باغې باندې رسول الله صلی الله علیه و وسلم فرمایي چې ما الله تعالی ته درخواست کو چې الله تعالی زما امت ګناهونه معاف کړي الله ما ته فرمایل چې زبستا امت ګناهونه معاف کما نیم عمر کې یعنی مطلب د شپته کال عمرې کثیر شو کالو کې زمانہ معافي وغوښته نه زه معاف کما رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله زما د امت ډېر کمزور دی او شیطان ډېر ظالم دی زما امت باندې رحم وکړه دا وخت لږ زیات کړ الله وایي سیدا زبستا امت د یو کال د مرګ نمک کې ما نه معافي وغواړي بس به معاف کما رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله تعالی یو کالم ډېر مده ده شیطان ظالم دی زما د امت کمزور دی په یو کال کې به گمراه کی یعنی دی او یا کال عمر دی او نه شپته کاله د نکاح نیو کې او دلته معافي وغوښته معاف شو په یو کال کې د بیا ګناه وشوله ها زبردار یو میاشت مخکې معاف کما وای الله تعالی دا شیطان ظالم دی زما امت کمزور دی زما امت لپاره دا وخت نور مختصر کا بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم تعالی فرمایي چې خټیک ته یو ورځ بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله تعالی شیطان ظالم دی زما امت کمزور دی زما دی امت لپاره باندې دا وخت نور مختصر کا بیا الله تعالی فرمایي چې یو ساعت نه منټم کې دی شي سکندم کې دی شي ساعت په عربی کې ګنټه ته مې لکی رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا الله تعالی ته فرمایي زما امت کمزور دی شیطان ظالم دی په اخر وخت کې به دوکه کی نبی الله تعالی فرمایي چې حتا يتغرغر ترغه وخت پورې چې دغه د ساره غلی نه په دې وخت کې مانه معافي وغواړي وځي به معاف او دا هغه کیفیت ته چې کله فرشتي د مرګ ولې دي دا کیفیت ته فرشتي د مرګ ولې دي نو دینه مخ کې چې هر څه ګناه ده د کړي دا د دې الله تعالی غنه کړي اوس مثلا یو سړی ته فرشتي راغلي او د مړ شو صحیح ده خود شرک نه کړي ته مشرک نه ده د زنا کړي دا الله دې متاسو بچ کی د غلا کړي دا د قتل کړي دا وغیرہ نور ګناهونه دا ټول باره کې امکان شته چې الله بغیر د سزا نه معاف کی یا سزا نه باندې معاف کی امکان بیان شته کله چې د په حق کې چا دعا قبول شي خود مشرک په حق کې دعا نه کوي کله چې د په حق کې صدقه جاریه قبول شي کله چې د په حق کې د موږ دعاګانې چې کوو الله تعالی دې امت باندې رحم وکړي هغه ورته قبول شي ان دا ټول جوازونه د تعالی جوړ کی ممکن است الله فرمایي چې ان الله لا یغفر نما کوي الله تعالی ان یشرک به چې شرک شي د سره ويغفر ما دون ذلك دین علاوه څخه معاف کړي شاته دې خوښ شي صحیح دی ظالم بنفس جی دې بالکل هر هغه څوک چې شرک نه کوي مخکې تاسو واورئ وانيبوا رجوع کوي واپس راشي الى ربكم قل رب طرف تا واسلموا او تابعدار شي حکم امني له دند الله تعالی من قبل مخکد دینا اي اتيكم چرابشي بتا سو باندې العذاب وعذاب ثم لا تنصرون بیا بتا سره مدد نشي کیدله واتبعوا او پیرویو کوي احسن ډیر خستا ما دهغنا انزل چې نازل کړل شول الیکم تاسو طرف ته من ربکم تاسو طرفنا من قبل دین وړاندې اندا چې اتیکم العذاب ربشي پتا سبحانه عذاب وختتن اچانک ناصابا وانتم تاسو لا تشعرون پوی بهم نه یی خبر بهم نه یی نه پویږي تاسو ان تقولوا دا چې وبوای نفس یوکس تقولوا وبوای نفس یوکس یا حسرتا تقول ان تقول دا چې وبوي نفس یو کس یا حسرت هاي افسوس ته علامه په هغه باندې فرتو چې ما کمه کړو کوتاهی می کړو فی جنب الله په طرف د الله تعالی کې وان كنت او دا چې ومزل من الصاخرین د
ټوکو کوونکو نه د مسخرو کوونکو نه ما ټوکی کړی وي او بیا باندې قبليږي هغه وخت دغه هغه وخت وتا باندې عذاب راغلی او تقول یا دا بوای لو ان الله چکچری الله تعالی هدانی ما ته هدایت کړی وي لکنت نخام قوم بز من المتقین د پرهیزګارانو نه هغه وخت ودا بهانه بیا ونشي کوله نو دی وجنه اوس وکي چې بیا دا بهانه اډو مکنه او تقول یا بو ای حين بغ وقت تر العذاب چې وګوري عذاب لو چکاش ان لی کرتن چې ما د پاره دوباره تل دنیا ته فاكونا چې شمز من المحسنین د نیکی کون کنا بلا ولنا قد بتاکی سر جاءت کراغلی دی تا آیاتی زما آیاتنا فکذبت نتا دروغ غنل اغا بها اغه پوری ټوکی دی وکړي دروغ دی ولی اغه پوری واستكبرت او لید وکړه تکبر دی وکړو وکنت او شویت من الکافرین د کافرانو نا ويوم القيامه ورځ قیامت به ترات وګوري الذين كسان كذبوا چې دروغ به تړل علی الله بل تعالی باندې وجوههم مخندا غوي مسودتن چې تکتور بوي الیس فی جهنم آینا د جهنم مثوى للمتکبرین نه د جهنم زید کبر جنو نو آیا جهنم د کبر جنو ځای نه ده وینجی الله ونجات بورکی الله تعالی الذين وكسانوا اتقوا جاغي پرهیزګاری کړی وي بمفازتهم د دې کامیابی دو سره ان په نتیجې د دې کامیابی دوی به کامیاب شي لا يمسهم نبرسیږي دوی ته السوء او بدی تکلیف ولا هم او نبدو يحزنون غمجن شي الله ولا تعالی خالق دے کل شيء د هر یو شی وهو او هغه على كل شيء وکیل هر یو شی باندې نگاه باندې له الله د پاره مقاليد السماوات شابيان دي د اسمانونو والارض او د زمکي والذين وكسان كفروا چې انکار کړي دي به آیات الله د الله د آیاتونو اولئک هم د خلق هم الخاسرون هم دې نقصان مندون کی دي